لکه څنګه تا جنگل خیل ولا کس اقتدار ته نه پرېښلو آزاد ورته ودرېدې غماز جوړ شوې تا دا نه غوښتو د دې خاورې دې د علاقې بچی میر جوړ شي دا د ګوبې څه وګټي په الله یقین وکړو دا په خپلې پارټۍ ته نه ځي د آزاد ولاړ دي دو داسې څوک وایي په دې تاوشه به بدوېږي څوک دې په دې تاوشه به بدوېږي دا نظریه هم وپېژنو د صرف اقتدار حد پورې زه کوم دا کنه پارټۍ و دې نظریې خبرې کوي زه سلمان بھائی نن کیمرې کې دا تپوس کو ډېر کسان دي چې هغه ځان دی چې زه یو نظریاتي کس یم زه وینم نه خلم مولي پر هر یو قوم ولا کسان ریسپیکټبل دي چاہے هغه د کرک کول دي چاہے هغه د هنګو دي چاہے هغه اورنګزی دي چاہے هغه بڼو دي مولي پر ټول ریسپیکټبل دي موږ کو هارت ولا خلک ټول زونه ریسپیکټ خو موږ کو هارت ولا خلکو دا یو خواهش ده سبای د کو هارت پی کی بہن میں کے دې خټي بچے کیا ددو کی پی کی بہن میں کے دې خټي بچے مو جوړ کو دې خاوري بچے مو جوړ کو مدا نه غوړو سمو باندې کرک ولا یا اورګزی ولا یا هنګو ولا مو باندې مسلط شي مو باندې جوړ شي او قسم پروپاګاندا شروع کی سبای زدا کوم ز نظریتیم ډیر کسان داسې ز نظریتیم خاص کر ز خپل جنگل خیل ولا عوام ته دوی پیغام ورکو ګرځي ډور ټو ډور ګرځي لګیدا ز نظریتیم ز دې کلړی هم د عمران خان زه هغه نه دا تاسو کوم د جنگل خیل عوام طرف نه دا تاسو کوم زه سلمان بھائی نن کیمرې کې دا تاسو کوم زه سلمان بھائی بلدیات کې دا جنگل خیل عوام تاسو کې ویلاړو دا کس دا نغوخت د جنگل خیل عوام ولا د جنگل خیل ولا کس هم میر جوړ شي دا ویلي جنگل خیل ولا کس هم ډېر ټیلنټډ دي دا بومو باندې سټي میر جوړيږي دا کس دا نغوختلو دا کس هغه ټیم نظریه نغوختلا دا هغه ټیم پارټي نغوختلا د صرف اقتدار غوښتلو د جنگل خیل ولا کس اقتدار ته بیخي پرېخللو نه نن ٹیم رالو وقت رالو مکار آلا انشاءاللہ لکا سنگ تا جنگل خیل ولا کس اقتدار تا نپرخللو آزاد ورطا ادری دے غماز جوڑ شوی تا دا نغختو دے خاوری دے دے علاقی بچے میر جوڑ شی تا دا ویلوز دے علاقی خلقو کے ٹیلنٹ نشتا دے علاقی والا خلقو ویلے میر جوڑی گی نن تا دی وجہ سکم دا تا پارٹی تا نقصان وے پرتا نظری تا نقصان وے کو نن تا بیر ہوتے سزا پارٹائی اوزن نظریہ دا پارٹائی مپیشنو ایتا نظریہ مپیشنو نظرت اقتدار حد پر حکم دا کنا پارٹائی ہوتی نظریہ خبرے گئے مدخوا پتہ دا لکہ سنگی تاو سے پتر انتخابی نشان گوبے وطا ملاو گوبے تاسو پیسل کو گوبی سوچو کو سوچ نن تاسو گوبے رو کو کنا سپین وی یواورز بیتری شو گوبے رنگی ویلی وی کنا دا اوز موجودہ ٹیم کے اٹھوڑو دا سپین خکاری پا خدے یقینو کو پا اللہ یقینو کو دا سکل اقتدار کے راشی دا با آخا یواورز گوبی بانے تیرشی آخا تور زشی دا با بے تور شی تاسو موئی تاسو نظریہ خیو و انشاءاللہ جنگل خیل عوام و تاسو دیسے ٹھنگ دیر کئی آخا کسان دا با دیسے ٹھنگ دیر کئی سے انشاءاللہ دا بیاسد دی دا با تینگل دا گوبے یقینو گانو پا تینگل او پا گوبی بانی غلط نشو دا با تینگل او دا گوبی سو گٹی پا اللہ یقینو کو صدا پا خپل پارٹائی تا نسی دا آزاد ملار دی دو دا سو کوئی پا دیتا شبے بتاویگی سو کو دی پا دیتا شبے بتاویگی دو تا یو پلین جوڑ دا او دو اخا پلین ایکسیپٹ کرے دا دو دا صرف داویلی ماں جوڑ کا با کیا کہ تیسو کو پارو تا ہوٹر کا کو پارو تا کم کا تیسی یہودین تاوی کا یہودین تاوی کم یہ مجھے جنگل خیل عوام دا صدا ریکویس کو سلمان بھائی دا دعوایا سلمان بھائی دا جنگل خیل عوام تا سکا ادری دو کوم کس ادی علاقی خلق سکا قدری اکڑا کوم کس مغی نظری سکا قدری اکڑا دا جنگل خیل عوام تا نڈی زید خبادا دا جنگل خیل عوام تا بنی خیرت کڑو تب وہ مخی میں اقتدار کی رسی بے وہ مخی انشاءاللہ دا جنگل خیل خلق دا سلوک گورے مو پا جنگل خیل کی صورت آسا مسجدون اخکاری اٹول میں زبون رسول رئیس کری دی زیابائی بطرو بنی زیابائی بڑن بنی گلی نالی میں لگولی دی یہ زیابائی بڑن بنی 18 ٹرسوار بنی میں لگولی دی ماں پا زیادی خود زیابائی بڑن بنی وبلا خبرہ
سزا وای دا سوچ دا کا زب خپل تروزه برتی کوم خپل خوري برتی کوم خپل ورو برتی کوم ته جنگل خیل ولې صرف په سپورتس کمپلیکس کې 12 کسان برتی هر ډپارټمنټ کې زیا وای زګون دا کنا د مودي علاقې خلکو ته برتی ور کړی دا هر چاته خپل حقوق هر چاته خپل حقوق ور کړي چا حق زګون دا زیا وای نه د سر کړي ان شاء الله زیا وای دا علاقې خلک دا عوام دا بتا سکه ویلاړوي په پولینګ ریزي بو ویلاړوي بخیر د پیسو بو ویلاړوي او ان شاء الله دا بو دا خلکو د کوهاټ بچي دې خاورې بچي ان شاء الله د اورګزي بچي دا د قرق بچي دا د هنګو بچي دا ان شاء الله نه پرګدي جزاک الله